رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دا مسلمان او دا منافق فرق دا دے چه منافق گناو کی نو پروا پی نساتی دا سے گنی لکا پا پودا چه مچ کینه او دے دا سے کیو مچو تختے پا پودا چه چامک کینه سا پروا دا لا سوڑقی مچ او تختے بیا راشی کینه بیا لا سوڑقی مچ ولا نه پوزه خوري او نه په پوزه درونواله راځي او نه په پوزه زخم راځي او د مسلمان داسې مثال دی د ګناه لکه چې دی د یو غر په ویښ کې ناسته او دی یریږي چې دا غر را باندې را پریونځي یا خدای دا غر به کله را پروزي دقه رنګې دی یریږي چې دا ګناه مې وکړه او په دې ګناه مې الله ونه نیسي خدایه یا مرشم و بے توبه د دنیا نه لاړ شم دا د مسلمان او د منافق د توبه فرق شو اوس توبه چې انسان وبخي او د الله نه بخنه وغواړي الله پې ډېر خوشحالېږي او ولې پې الله خوشحالېږي د هغې یو وجه خدا ده چې د الله په دربار کې خپل ځان عاجزه کړه چې خدایه زه تا نه معافي غواړم خو دا عاجز یم کړه نو یو یې د خپلې عاجزۍ اظهار وکړه دویم یې د الله د لویۍ او د لوی قدرت عقیده ولرله چې خدایه دا توبه زه ځکه وباسم چې زه یریږم ته ما ونه نیسې ما راګیر نه کې ما له تکلیف را نه کې ولې ته د ډېر لوی قدرت او طاقت خاوند دی چې څوک د چا خلاف وکړي هغه پې کمزوري د چا پروا نه هله دې یریږي چې هغه د چا خلاف وکړي هغه پې زوروري او دې یریږي چې هغه مې راونه نیسي نو د خپلې عاجزۍ اظهارم شو د الله د قدرتم او الله له د لوی طاقت ومنه چې خدای مې نوي شي دریم د دا عقیده ولرله چې خدای بخونکی دی دا صفت د الله دی په ګناه نیولم کوي او الله بګناه بخي هم او خدای ته د ډېر لوی وي نو ځکه پې الله خوشحالېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی الله د انسان په توبه داسې خوشحالېږي یو مثال یې ورکوي لکه یو انسان په یو څاروي باندې سور دی په یو اس د سره په هغه اس خپل خوراک هم پروت دی او خپلې اوبار سپې پراته دي او یو صحرایي ځمکه کې روان دی د ځنګل منځ ته لاړ داسې ځای ته ورسېد چې هلته هېڅ قسمه انسان نشته دی ستړی شو چې لږ دمه کوم دا باقي سفر به بیا وکړم هسې یې وتړه ځان سره یې نږدې او دی سملاس وده شو چې د خوبه راپاڅېد ویې کتل اس نشته اس تښتېدلی دا سړی ډېر زیات خفه دی دومره پریشانه شو چې خدای دا خو مرګ په خپلو سترګو مې ولید مرګ راغی ځکه چې د دې ځنګل نه زه په خپو وتی نه شم چېرته به ځم د اس په ذریعه خو تلی شم اس خو لا او زما چې کم خوراک و او کم اوبه وې هم په اس لاړې او ځنګل خطرناک دی هر قسمه حیوانات پکې شته زمري پکې شته دی منډې و یو خوا بل خوا چې دا اس را پیدا کم خو هېڅ پته داسې ونه لګي دی اوږې م شي ډېر زیات او تږې م شي او د مرګ چې څومره علامې اسباب یې دا وه د ټول حاضر شي لږ یې سوچ وکړي چې ځم چې هغه کم ځای کې زما نه اس تښتېدلی او هلته سملم ډېر اوږې مو ډېر تږې مو ډېر ستړی سر مې ګرځي نو سمبلم که په خوب کې رانه څه ووته نو خبر دومره دی تنګ دی غریب چې راغی هغه ځای کې سملاست او وده شو او سترګې وغړولې نو اس ورته ولاړو او هغه اسې چې سینګ پرېښې و اقسې ولاړو هم اقه د ده خوراک او د ده څښاک د ده اوبه د ده ټول سامان پې د پاسه پروت دی دی دومره خوشحاله شي که نه حضور پاک فرمایي چې د خوشحالۍ نه خوله خطا شي
نو دی وی دا الله په دې قدرت چې یا خدای مال خو د جون واپس راکو زه خو اوږیم خوراک ته م راکړه تږې وم اوبه دې م راکړې او په دې اسوس خپل ځای ته ځانم رسولی شم نو دی د ډېرې خوشحالۍ نه وی اللهم انت عبدي وانا ربک خدای ته مې بندې او زه دې رب یم وی خولې خطا شي خوله د ده مطلب دا و چې ده ویم چې خدای ته مې رب او زه دې بندې نو د خوشحالۍ اظهار کې دومره په جوش کې راغی چې خولې خطا شو ته مې بندې او زه دې رب یم نو چې دا سړی په دې اس موندلو په دې خوراک او څښاک موندلو څومره خوشحاله شو الله د مسلمان په توبه د دې انسان نه زیات خوشحالیږي افسوس دا دی چې مونږ ګناه هم کوو توبه هم نه وباسو مونږ د خدای دشمني هم کوو ګناه خو د خدای دشمني ده ګناه خو الله خفه کول دی مونږ الله خفه کوو ګناه خو د الله نه بغاوت دی لکه د بادشاه نه چې څوک بغاوت وکړي بادشاه څومره لویه سزا ورکوي الله خفه کوو الله سره دشمني کوو د الله نه بغاوت کوو بیا توبه نه وباسو او که توبه وباسو نو هغه زمونږ د خدای پورې د ټوقو توبه ده د خدای پورې ټوقې څنګه ګناه به نه کوم زما توبه نو بیا وکړي ګناه به نه کوم نو بیا وکړي ګناه به نه کوم دړنه توبه نه وباسي دړنه هسې د خلکو دپاره د خولې نه لګیا دی یو سړی وی سبحه در کف توبه بر لب دل پر از ذوقی گناه سبحه در کف توبه بر لب دل پر از ذوقی گناه معصیت را خندم آیت به استغفار ما پلاس کی تسبیح دی او پخلی وی توبه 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 او پړکی څه دی چې توبه توبه ده بدو او چې څوک بیا هم لپه بدو لکې عمقه ګناه پرتی وی شیطان خو خاندي چې د خمې غرق او تباه کړي ځکه تا خو ته خدای پورې ټوقې کې لکې د تو ګناه نه توبه نشته او په خولې توبه توبه وی زه خمې غرق کړې خمې تباه کړې او چې په سچه توبه یې بیا هغه داسې د حضور پاک زمانه ده او یو صحابي دی حضرت معاذ اسلامی رضی الله تعالی عنه راغی رسول الله مبارک له جمعت دې ته توبه وایي موږ ته ګوره زموږ توبو ته ګوره توبه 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 چې خلک ویني خولې نه توبه وي خدای توبه وي خدای توبه هسې د خلکو دپاره توبه توبه کوو دړنه والله که توبه دې وویسته د ګناه نه فاساد ته خدای معاف کوي راغی رسول الله مبارک جمعات کې ناست دی راغی پیغمبر علیه السلام ته کېناست د الله رسوله ما یو خطرناکه ګناه کړی دی په ما د خدای حد قایم که رسول الله مبارک او سوی زنا مې کړی دی الفاظ یې ووایي حضور پاک ته مخ بل طرف ته واړو دی راغی هلته کېناست ځکه څلورو مجلسونو کې به څلور ځله اقرار کې بیا رسول الله مبارک ورته وایي غږ نه کوي بل طرف ته مخ واړو مطلب یې دا و چې دا سړی ځي بس توبه وباسه الله دې معاف کوي کنه بیا وایي د الله رسوله ما زنا کړې ده په ما د خدای حد قایم کا بیا ته حضور پاک مخ واړو هلته راغی بیا دې بل طرف ته مخ واړو دې خوا بیا راغی سړی نه ځي بیا ورته رسول الله مبارک څه وایي چې تا به زنا نه کړې هسې به دې ټونګې مونګې والې لاس به دې وروړي خکل کړی به دې وي او دې ته هم خلک زنا وایي ځکه د زنا اسباب دي وی نه د الله رسوله ما همغه عمل کړی دی کم عمل چې انسان د خپل حلال بیبي سره کوي حق عمل مې کړی او په ما د خدای حد قایم حضور پاک صحابو ته وی دی بوځې څلور ځلې په ځان اقرار وکړه او هېڅ شبهه پکې نشته چې کومې شبهې وې هغه ختمې شو دې سنګسار کې چې کوم انسان واده کړی وي تپوس یې ته وکړه حضور پاک واده دې کړی دی وی یو وی لاړ شه دې سنګسار کې بویې ته د مدینې منورې نه بار کاڼیزه ځمکه کې او صحابه په کاڼو اویشته
چې کوم وخت کې په کاڼو ویشته نو مرګ خو ډېر سخت شی دی او بیا چې په کاڼو سړی ولي نو د منډې کړې وتښتېد د حضرت عمر خوا کې راغی نو هلته د اوښ د جامې یو هډوکی پروت و حضرت عمر هغه هډوکي اوچت که او په دا سر یې وویشته او خیره یې ورته وکړه خدای دې داسې کا که تا دا زنا نه وکړې نو نن به موږ د وینو نو ککړ شوې په موږ دې وینې راوغورځولې مړ شو غریب راغی حضور پاک له صحابه چې رالل رسول الله مبارک ته الوي وی دا الله رسول سړی رجم کو تر هغې پورې چې بس ساتې ووته سنګسار شو کوم انسان چې واده کړي که ښځی او که سړی وي او زنا وکړي دقه سزا ده زنا خو ډېر خطرناک جرم دی د چا لور خور سره ته بدعملي کې دا خو دې تباه که غرق دی که ټول قوم دی ولا رسوا که خلک بیا ورته پیغور کوي ستا لور زناکاره ستا لور ډمه ده چې بچي ته پیدا شي دا هغه ښځه که واده شي نو خلک ورته پیغورونه کوي په کنځلو خلک مړې کوي نو لا پاتې لا زنا خو ډېره لویه خبره حضور پاک ته یو صحابي وی صاحب منډه کړې نو عمر ورته خیرې وکړې او په یو هډوکي د اوښ په جامې په هډوکي وویشته او خیره یې ورته وکړه رسول الله مبارک حضرت عمر ته غصه شو وی عمره دا دې څه کړي دي بد دې وکړل چې خیره دې ورته وکړله الله اکبر لقد تاب توبة وی داسې توبه دې ماعز وویسته داسې توبه یو روایت کې اهل مدینه راځي بل ځای ګناهګار امت راځي که دا توبه زما د ټول امت په ګناهګارانو تقسیم شي د ټولو توبه به خدای قبوله کړي څه دې خیال دی په هغه انسان چې په خپل نفس یې سخا وکړه او راغی وی چې ما په کاڼو ولی ورته حکم معلومو ما سنګسار کې خو چې زما الله زما نه خوشحاله شي ما خپل رب خفه کړی دی چې زما رب خفګان ختم شي او زما الله زما نه خوشحاله شي دا بعضې واقعات صحابو کې خدای پیدا کړي دې کې خپل حکمتونه دي یو غټ حکمت پکې دا دی که دا مسائل هلته نو پیښه نو بیا به خلکو په دې سزاګانو کې تاویلات کول بیا به تاویلات کول چې قرآن حدیث کې راځي او دا حدیث هم دی دا د رجم متعلقه لیکن د قرآن ایت ته خو تعظمو علما وی منسوخ التلاوت ته حکم باقی دی الشیخ و الشیخة اذا زنیا فرجموهما بیا به خلک وی چې دا په تشدید محمول دی او په پلان کې وډنګرې خوا دی خوا نو دا قطعا او یقینا دا بعضې څیزونه صحابو کې الله پېښی چې عملي طور بعضې سزاګانې معلومې شي او سبا پکې څوک تاویلات وکړي وره بله وره څو ورځې پس ښځه راله رسول الله مبارک له وی د الله رسوله زه هغه ښځه یم چې معیز سره بدنام یم هغه زنا ما سره کړې پامام د خدای حکم قائم اوس وسره سکے ښځې ته پته وه چې هغې په کاڼو سنګسار که مامم په کاڼو سنګساری حکم ورته ښه معلوم لیکن الله خفه دی الله خفه دی ما زنا کړې ده زه دې سنګسار شم زما وجود دې په کاڼو باندې وویشتلی شي زه دې مړه شمه خو چې زما رب خوشحاله شي اخرت د سزا نه بچ شم ایمان دیتا وی صاحبہ خلق کوئی دا دی وغه دی دا د صحابه ایمان دی دا د صحابه د خدای نه یره ده په کانو استل آسان کار دی په توره او په چاړې ووایې نو زه په یو ساعت کې به ترې سوځي او چې په کاڼو یې ولې څونه ساعت کې به دا سوځي او په څومره زخمی کېږي به او کم کم سترګه به هم لګي او سر به هم لګي او غوږ به هم لګي او خېټه به هم لګي او خوله به هم لګي او پوزه به هم لګي او اکثر په سر یې ولي چې دا سر یې مات شي چې وینې ته وبهېږي چې سړی مړ شي سخته سنګینه سزا ده صاحب د زنا نن زمونږ کشر کل ټول په دې غم کې مبتلا دی خفه کېږی ما د زنا نه خطرناکه سزا بله نشته چې سل مړی کړي سل مړی یو سزا دا ده چې په چاړې 68 پرې کا په توره ووا پانسی کا خبره ختم
5 منټو کې د سل مړی چې کړي چې زر مړی کړي دغه یو سزا ده چې ساتې وباسه پنسي که زه په چاړې ووه په توره ووایه 2 منټه کې به ترې سوځي خو چې زنا یې کړي زنا نو په کاڼو به ولي سړی چې واده کړي وي واده کړي او واده کړي ښځه نو داسې به ترې سه وباسي چې په کاڼو به یې ولي که ګنټه کې ترې سه ووته او که نیمه کې ووته او که په 2 ګنټې کې ترې ووته خطرناک جرم دا نلکان او جنکې الله دې معافي وکړي الله دې معافي وکړي مونږ ته خلک راځي په دې لویه ګناه کې مبتلا دي قسم په الله قسم مې راته وخوړ مونږ نه خلک د مسلو تپوس کوي ځان سره پړه کې ساتو د چا چاته نه وایو د مسلو تپوس کوي داسې سپیرم شته چې د خپل لور سره زنا کوي داسې سپیرم شته دما قسم په الله په جومات کې ناست یم یو هلک ماله راغی د ډېرې مودې خبره ده خو موږ دا خبرې ټول زړه کې ساتو مسلې تپوس کوو یو هلک راغی ماله په الله باور وکړه جومات کې ناست یم ما ته وی ما سره خپل پلار دا ناروا عمل کوي خپل پلار نه مې پرېږدي څوک هم داسې حالت جوړ شوی نن سبا ورشئ وګورئ په دې هوټلو کې په اسلام آباد کې وګورئ په لاهور کې وګورئ قسم په خدای چکلخانې جوړې شوي دي خلک انخطې دي په دې آیسو باندې دی مردار تباه کړل دا خلک څوک یې خرڅوي او څوک یې اسکي او دا سر خوړل چې اوس کې دا سړی تباه کوي وجود ام در لتبا کو غر کې کو بچیم د لغر کو تبا کړ خلک خوشاله دي پیسې مې وګټله اس پیره د دنیا خلک د زناکار کړل سپیره جنکې د زناکار کړل لکان د زناکار کړل دا ما تاسو کومه دا ولې د خلص کی دا چې اوس کې سلور 15 ورځې بیا ویخ ناستی بیا ولا خوب نه ورځي وې دې کې دا چلو نشتا دا د بدعمله د پاره خلک استعمالي دا حال دې زموږ امت کم طرف ته لاړ کشران لکان جنکې بربنډې دي بربنډې ګرځي جنکې وی پرده خو ظلم دی ظلم پردې ته څه ضرورت دی دا خو ظلم سپیرې زنا دعوت ورکې چې ستا پرده نی او ستا مخ کولوي او ستا مټې کولوي او ستا مرۍ کولوي دنیا لکان درته ګوري دنیا لکان دې په غم مبتلا کړل زناکارو کې دې واچول د خدای یاره څه شوه د خدای بندګانو مرګ نه لرئ ځنکدن نه لرئ قبر ته به نه ځئ خدای له به نه ځئ څه به کوئ توبه وباسئ د خدای په دربار کې خدای نه ویریږئ که خدای راونیولی قسم په خدای که مو دې څوک خلاص کړي او دا به خدای رانیسي دا ظالمان که دا لکان دی او که دا جنکې خو وخت وله الله ورکوي دا به رانیسي د مرګ نه مخکې بیا به توبې وباسي توبه به نه قبلیږي هغه زنانه راله رسول الله مبارک لو ښه ورته پته ولګېده چې ما به سنګسار کوي ځکه چې څوک را سره بدنام هغه سنګسار کړی دی وایي د الله رسوله زه هغه ښځه یم چې معاید اسلامي سره بدنام یم خو مقه مسله پیښه شوه او حضور پاک پوره تحقیق وکړه ورته یې وی په ګېډه د ماشوم شته وی یو وي زه چې دا ماشوم د ګېډې نه کوز شي او بچی دې پیدا شي بیا راځه ځکه چې کومه ښځه د ماشوم په بیماری باندې بیماري نو هغه به نه سنګساری ماشوم د غیړه کې هغه ورسره بربادېږي که ماشوم د زنا نه ولیني خو ماشوم خرابېږي نو چې هغې ښځې ماشوم وشو نو بیا راله ماشاءالله ځان یې پټ نه که بیا راله د الله حکم په ما جاري که ماشوم مې پیدا شو د الله رسوله ما سنګسار که خو چې زما رب خوشحاله شي رب خپه کړی رسول الله مبارک ورته بیا څه وایي وایي دا ماشوم دې وخت کې ستا پیو ته محتاجه دی دې له پی ورکړه دا ماشوم چې که پیو نه پرېږې او خپل خوراک شروع کړي نو بیا راشه بیا به در باندې د خدای حکم جاري کړو نو لاړ هغه ماشوم یې لویو 2 کاله خوب شاپس راله او ماشوم له لاس کې ډوډۍ ورکړې ده یا خدایا څه عجیبه حالت دی دومره پې تلواره ده چې زما رب خوشحاله شي
او چې د الله کم حکم دی په ما جاری چې خو چې د ما رب خوشحاله شي ما رب خفه کړی دی ماشوم یې غېږ کې ونیو حضور پاک لراله او ماشوم له ډوډۍ ورکړې وه د رسول الله مبارک مخکې ماشوم ډوډۍ خوري وی دا الله رسوله بس ماشوم زما د پیو نه کټ شوی دی ورته وګوره دا دې په خپله ډوډۍ خوړی شي واه واه ماشوم د چاړه کېږي دا دې په خپله ډوډۍ خوړی شي دا دې ګوره په خپله خوري ډوډۍ ما ته حاجت نشته نو رسول الله مبارکه ماشوم ته واغش بل چاله یې ورکړه وی د ده کفاله په تا را دا به تل ویې او ښځه یې بوتله وی دا سنګسار کې په کاڼو یې وویشته او ساتې لاړه دې ته توبه وایي ما ګناه کړې ده بچې به خپل کار کوي بچے کے مریو کار سکے گی دا ڈوڑے خوری بار بار پیغمبر درازی پا ما دا خدا حکم جاری کا گناہ باندے اللہ خپشوے اس دا اللہ خوشحالول کواری کن نو پڑے راسان خوشحالے گی چی اللہ دما توبہ بیا با گناہ نکو دری خبری دی دری یو دا چستو مانش الندم توبتون بس توبه نشي څه چې دا ګناه مې نه وې کړې څه خبه وه دې ته ستوبانتیا وي دویم معافي وغواړئ فقلت استغفروا ربکم د خدای نه بخښنه وغواړئ چې خدای ما وبخه ما معاف کا او دریم قصد به کوې چې آینده له به دا ګناه نه کوم درې خبرې شي ستومانه چې دا ګناه مې نه وې کړې څه خبه توبه به وباسه الله ما معاف کا او آینده له به قصد وکړي چې دا ګناه به بیا نه کوم بس خدای به دې وبخي او که ډېر یېرېږي نو یو مونځ دی چې هغې ته صلات توبه وایي هغه وکړئ او 2 رکعته مونځ وکړه او بیا لاس الله ته اوچت که خیر دی که د هغه عربي الفاظ نه راځي لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم هغه دعا نه درځي هسې د الله صفت وکړه یا خدای ته قادر مطلق ذات خدای ته سخي ذات ته بخونکې خدایه او زه ګناهګار یم الله دا مونځ مې وکړه زما ګناه ماته وبخه هغه الفاظ نه راځي پروا نشته به د خدای لږ صفتونه وکړه ووایه چې زه ګناهګار یم زه ګناهګار یم ما ګناه کړې ده ما معاف کا الله به دې معاف کړي او توبه باندې الله ډېر خوشحالي مولانا روم صاحب رحمت الله علیه یو واقع لیکلی مولانا روم صاحب ډېر لوی عالم وګورئ ښه صوفي مو ډېر لوی عالم وی د حضرت عمر د مثنوي کې شته د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه وه په شرابو کلکه پابندي وه چې شراب به څوک نه څښي یو مسلمانو او د یو ذمي یهودي عیسایو د هغه د کور نه راووته د شرابو بوتل وسره شراب یې واخیسته او چې څنګه د هغه کور نه راووته حضرت عمر فاروق یې ولیده بس پوه سړي وي دا خو غرق شو ځکه امیرالمؤمنین په خپله ولیدم یو خدای چې بل څوک را باندې ګوی وکړي نه امیرالمؤمنین په خپله ولیدم او عمر هغه له خدای دومره روب ورکړی چې خلک به ترې لړزېدل په بخاري شریف کې راځي عبدالله ابن عباس غوندې سړی صاحب د عباس رضی الله عنه زوی د حضور پاک د تره زوی دی عبدالله ابن عباس او د پیغمبر مبارک خدمت یې کړی دی او خلکو به ډېر قدر او عزت کو پیغمبر مبارک ورته د علم او د حکمت دعا کړې ده او په بخاري کې راځي وي یو مسله کې مې سودا وه او دا مسله به د عمر نه بل چاته نه وه معلومه وی یو کال په دې سوچ کې وم چې د عمر نه به دا تپوس څنګه کوم یو کال نو یو ځل ورسره په سفر باندې روان وم نو یو دسماتي لته نو ما ورسره لوټه واخیسته نو یې په لارې طبیعت برابر و نو ما ورته وویل چې صاحب یو کال وشو خو تا نه یریږم تپوس ته نه نشم کولی دوه ښځې تتوبه الی الله چې قرآن شریف کې راځي قد صغت قلوبکما نو دا کمې ښځې وې وی ما ته وی چې ابن عباس یو کال ما نه یریږي تپوس ته شي کولی چې د دین مسله ده ته نی معلوم او تا ته پته چې ما سره شته فوري تپوس کوه او جواب یې راله راکړه دومره هیبت و د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نو سړی دا خو ما شراب بوتل لاس کې دی عمر ولیدم اوس به څه کېږي
یو خبره ورته وکړم ګورې شراب هم نن ډېر عام دی ښه بس د پیغمبر مبارک وینا ده چې قیامت به راځي نو او د قیامت نه مخکې به دا نښې خامخا پیدا کېږي خو کوشش به مونږ کوو چې د هغې نښو مصداق مونږ ونه ګرځو بس چې دا په مونږ کې خدای را پیدا نه کړي دا نښې دا غټ خطرناک جرم دا دی چې دا نښې په مونږ کې پیدا شي او د دې ګناه دپاره مونږ استعمال شو راشه کولاو شرابونه خرڅېږي قسم په خدای دا لوی لوی خلک کولاو په خپلو خادو کې او په ودونو کې او د شپې لګیا دي شرابونه څکي هېڅ پروا نشته او په نوره دنیا کې پاکستان کې خو لا بیا هم پابندي ده په شرابو ورشئ تاسو په نوره دنیا کې وګورئ نو حیران به شئ په ازبکستان کې کولاو شراب کولاو بلکې زه ډېر ناشنا دا وه چې تاشقند ایرپورټ باندې مونږ راتلو لاهور ته فلایټ و زمونږ نو د مانځه وخت نو په ټول تاشقند ایرپورټ کې جومات نشته چې مونږ پکې مونځ وکړو نو مسلمانانو مې وروسته آزاد شوي ټول ایرپورټ کې جومات نشته مونږ یې مونځ کوم ځای وکړو جومات نشته او هلته بې د جومات نه بار په میدان په مونځ پابندي ده داسې په سړک باندې په فرش باندې مونځ نشي کولی پولیس دې اوچتوي چې دلته به مونځ نه کوې خو د مونځ خپل ځای دی هلته یې کوه په ټول ایرپورټ کې د مانځه ځای نو هلکه دا به دې مونځ سره څه کوو وایي یو وی دلته مه کوه بل وی دلته مه کوه ما ملګري ته څادر واچوه سړیه مونږ نه مونځ قضا کېږي خپل کار به کوي پولیس ته یو کار سي یو ځای کې هم څادرونه واچولو او خپل مونځ زموږ خلکو راته نیغ نیغ کتل چې دا څه کوي او دا واوره د مونځ ځای پکې نه و د مونځ لیکن د شرابو ځای پکې و هلته یې لیکلي چې دا د شرابو دوکان او که څوک شراب څکي نو دې کوټه کې به څکي د شرابو د څکلو خپل ځای دی مخصوص او باقاعده پې د پاسه لیکلي و چې شراب دلته به څکې په میدان به نه څکې دلته څکه مصر کې په خدای مې د قسم وي مصر کې کم هوټل کې چې مونږ دیرو په کم هوټل کې مونږ به پکې سهار ناشته کوله کله هم پکې خوراک کو نو یو ورځ داسې انګریزان ناست و څه نور خلک مو هر چا ځان سره خپل بوتل راوړی په میز ناست و خپل شرابونه یې څکل هغه مصر چې صحابه فتح کړی په دوبۍ کې ورشه وګوره په ایرپورټ کې درته دوکانونه د شرابو کولاو دي مکمل کولاو او یو قسم نه ډېر ګران دي ما اوریدل چې بعض شراب یو بوتل په 50,000 او په 35,000 او په 55,000 روپۍ خرڅېږي داسې ګران شراب هم پکې شته او دا سپېره خلک یې څکي نو هغه هلک سره شراب و چې باره ووت حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وکړ بس سړي وي خدای غرق شومه امیر المؤمنین په خپله ولیدم زر هغه بوتل نه څادر تو که او څادر یې په خپل ترخ کې کلک ونیوه او پړه کې په توبو ده چې خدای نن مې معاف کې څه چل لاله وکړه آینده له زما توبه ده که ما شراب وڅښه دا ګوره مولا روم صاحب لیکلی حضرت عمر صاحب پسې راتیز شو او دا غریب رپیږي چې رپیږي وی ترخ کې رسلي وی صاحب څادر دی پکې روباسه څادر کې څه دی وی بوتل دی وی بوتل کې څه دی وی پی دی دروغ یې نو پی دی په لاس کې ولې نه نیسي چې څادر کې دی بنډلې څادر یې ترخ کې نیولی دی وی صاحب ګرم دی دروغ خو سړي د چل ښیي که نه ځکه مې څادر کې منډلې دی او ترخ کې مې څادر منډلې وی راوباسه د غریب وجود رپېږي چې ما خو دوه جرمه وکړل یو شراب دی بل مې دروغ ووی چې پی دی او ګرم دی اوس به وایي چې دا پی خو چې څنګه څادر د ترخ نه راوویسته او څادر یې لرکو او بوتل دس شو چې په ځمکه دې پرېوته او چې پرېوته نو پی ته روان شو پی او بړاس ته خېږي او بوتل هم ګرم دی سړی هم حیران شو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ای لکه وایي ما خو ولیدل چې دا یخ بوتل دی په لاس کې نیولی بوتل نه خود بړاس دی او ما ته پته وه چې دا شراب دی دا څه مسله ده جادوګرۍ که څه مسله ده وی صاحب معافي خو به کې کنه وی او بالکل معافي اسم درته نه ویم خو هله وایه وی قسم په خدای د دې کور کې مې شراب واغېستل
ښه یخ پخ و لاس کې مې ونیول خو چې ته مې ولیدې یاره را باندې راله نو بوتل مې په څادر کې ونغښته او څادر مې په ترخ کې ومنډه خو د زړه د اخلاص نه مې توبه وویسته الله زما په توبه دومره خوشحاله شو چې هغه شراب یې راله په پیو باندې بدل کړل حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته څه دا مو حضرت عمر صاحب ورته وایي ویس د تعجب خبره نه ده شراب هم یو بیدون کې شی دی او پیم بیدون کې شی دی عرب ورته سیال وایي نو که یو شی په بل بدل شو خیر دی پروا نشته په شملو بدلیږي خو حیران په دې ما چې دا په ترخ کې د ګرم چا کړل دا په څه باندې ګرم شو الله د هغه په توبه دومره خوشحاله شو دومره مضبوطه حیا ولا راوسته چې هغه دروغ یې ولا په رښتیاو بدل کړل دومره لوی ولي ته په لږ ساعت کې خدای جوړ کړ دا ته خدای یو ولی جوړ کړ چې ته دروغ وې دا دروغ دله په رښتیاو بدلوم تا وې پی دي پی مې دې جوړ کړ تا وې ګرم دي په دا ترخ کې مې درته ګرم کړل دومره الله د مسلمان په توبه خوشحاله تمارونو توبه بس توبه څه شي زه عاجز یم خدا د خپل عاجزۍ اظهار ما ګناه کړې ده دنیا کې چې څوک د چادر له لاړ شي که نه او ورته کښېني چې یاره ما دا ستا غلطي کړې ده او ما ګناه کړې ده او ما معاف کړه نو د هغه زړه خوشحاله شي که نه شي بعض سپیره خو بیا هم بخل نه کوي خو چې کم کې انسانیت او مسلماني وي خوشحاله شو بس ته زما درله راغی او تا معافي وغوښته داسې خو زه هم ګناهګار یم د خدای درله زه معافي غواړم نو ما به الله نه معاف کوي زه معاف مې کړی دا سړی خوشحاله شي او ماله کور له راغی خلکو ته مې ماله صاحب کور له راغی خلکو ته مې باندې معافي وغوښته نو الله خو حقیقي مالک او حقیقي بادشاه دی حقیقي لوی دی که نه مونږ کمزوري یو چې د زړه د اخلاص نه یې ورته توبه وویسته معاف کړي مشهوره واقعه ده ما څو ځله کړې ده چې یو سړی به د بیت الله طواف کو او په طواف کې لګیا او چغې والې لبیک اللهم لبیک لبیک اللهم لبیک او هغه به د غیبو نه اواز راته لا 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 لبیک ستا را لبیک نه قبلېږي یو عالم ورسره یو بزرګ په خوا کې روانو وی دا اواز اورې دا تا ته چې وی لا لبیک ویاو وی دا د کله نه وی دا خو کلونه وشو چې زه دا لبیک ویم او ما ته هم دا چغه راځي چې لا لبیک ستا لبیک نه قبلېږي دا خو لومبې ځل نه دی دا خو کلونه زما وشو چې داسې اواز اورم نو وی چې نه قبلېږي ځان څه له کړی ځه کور ته که نه قبلېږي نه نو څه له لبیک چغې وی نو سړی ورته وی ما خو ګناه کړې ده ما خو غلطي کړې ده نو د خدای دې در له راغلی ما او چغه ورته وام چې لبیک خدای تا ته حاضر یم لبیک الله تا ته بار بار حاضر یم دا د خدای در دی دلته راغلی یم او چغه ورته وام نو چې دلته نه قبلېږي نو ته راته بل در وښایه چې هلته لاړ شم چانه غلطي وشي خو د بل در له لاړ شي که نه ما ته خو دا در معلوم دی او دې له رالم او خدای ته چغه وام دلته نه قبلې بل در وښایه شابه چې هلته لاړ شم هلته ورته چغه وام خو پرېږدم خو نه ده خپل رب تر مرګه پورې به ورته هم دا چغې وام نو چې دا ټکي وي نو چې بل ځل ده بیا وي لبیک نو دوه ځله به وله اواز راته لبیک لبیک فرشتو به ورسره چغې والې لبیک لبیک حدیث کې هم داسې راځي که نه چې څوک لبیک وایي د دنیا د ختمېدو پورې ښي طرف ته ګس طرف ته کاڼي بوټي فرشتې دا ټول ورسره لبیک لبیک وایي دا ولې دی د خپلې عاجزۍ اظهار وکړه یو حدیث کې راځي د ښي طرف ته فرشته انسان نیکي لیکي دا اورئ ښه ګس طرف ته فرشته د انسان ګناه لیکي نو چې دا انسان کله ګناه وکړي دا ښي طرف ته مشره ده دا آمره ده دا ګس طرف ته محکومه ده نو چې انسان ګناه وکړي نو دا ګس طرف ته فرشتې لیکي نو دا ښي طرف والا ورته وایي صبر وکړه مه لیکه که توبه وباسې نو چې لږ ساعت تیر شي نو قلم بیا راولي بیا لیکي نو دا ښي طرف والا ورته وایي لږ صبر وکړه که توبه وباسې مه لیکه نو چې بیا لږ ساعت تیر شي بیا قلم راوالي
او بیا لیکل کوي نو دا اخی طرف والا ورته وایي لږ صبر وکړه 3 ځله ورته وایي ملیکه توبه به وباسي د خدای بنده دی مسلمان دی نو چې بیا هم توبه ونه باسي 3 ځله صبر کوي نو بیا ورته اخی والا وایي زه اوس یې ولیکه دا سپیره دی سپیره د الله نه بخښنه غوښتل او توبه او هسې چې موږ نه وباسو توبه نو دا خو موږ کبر نه کوو چې هم ګناه کوم توبه نه وباسو دا خو بیا موږ کبرجن یو حسن بصري رحمه الله له اوس د توبې هغه برکات یې وره حسن بصري رحمه الله له یو سړی راغی وی جی ډېره لویه ګناه مې کړې ده وی استغفار وایه بل سړی راغی وی جی اولاد مې نشته بچی مې نشته وی استغفار وایه بل سړی راغی وی جی علاقه کې قات باران نه کېږي وی استغفار وایه بل سړی راغی وی بې ماله یم غریب یم قرضدار یم وی استغفار وایه بل سړی راغی وی صاحب څوک مې عزت نه کوي بې عزته ګرځم وی استغفار وایه یو شاګرد ورته بل دې سجده دي که دا یو ټکی دې زده دی خو که څوک وایي سر مې خوږېږي همدغه دارو که څوک یې خېټه کې مې درد دی همدغه دارو که څوک وایي خپې مې خوږېږي همدغه دارو نو چې څوک راځي استغفار وایه او ورته څه وایي حسن ابن یسار بصري لوی محدث دی عالم دی صاحب تابعي دی وی الله پې 2 وعدې کړې دي الله حکایت دلته نقل کوي فقلت استغفروا ربکم استغفار وایه انه کان غفارا گناه به دې وبخي الله بخونکی دی یو دا شو یرسل السماء علیکم مدرارا که باران نی په شیبو باران به درته باندې وکړي ويجعل لكم جنات باغونه بدل خدای درکې ويجعل لكم انهارا دومره ځمکې چې نهرونه به بېږي دا بله درکې انه كان غفار يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين مال بدر کی کہ غریبے اولاد دینے کی بچی بدل در کی ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا دا خدای نے عزت ولې نه غواړي اشارت شوه چې کس بې عزت ته څوک نه کې استغفار وایي الله بدل عزت هم درکړي بس اخیری به یو خبر وسکم توبې خو موږ وباسو خو بهترین د توبې دپاره بهترین دم استغفار دی استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه دا رکوټ استغفار استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه او غټ استغفار څه دی استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه دا زده کې که دله نه دري د خپل ملا صاحب نه زده کې یو ټکي دې روزانه زده کوې ما ته استغفار وښایه دا زده کې او حضور پاک به فرمایل وی زه روزانه 100 کرته استغفار ویم بلکې بل حدیث کې راځي چې د 100 نه زیات استغفار روزانه ویم نو چې پیغمبر یې وایي چې د ګناه نه معصوم او پاک دی چې الله خوشحاله شي نو بیا موږ دې ولې ونه وایو روزانه ټول مرګري زمونږ د دې قادریه مبارکه چې کم علما دي بزرګان دي هغې 314 یادوي چې 313 ځل وایي وایي ځکه چې تعداد د رسولو 313 د رسولان په پیغمبرانو کې یو خاصه ډله ده د بدر د غازیانو تعداد 314 او دغه رنګې د مهدي لښکر چې کله لومبې خلک ورسره بیعت کوي ابه 314 اصحاب تالوت چې په نهر پورې ته 314 وي دا عدد لږ مبارک دی نو 314 وایي خیر که 314 وایي په یو ځل او که لږ لږ وایي خو شواروس کې پوره کوي ډېره ښه که نه 100 کرته وایي 100 کرته وایي دعا وکړئ چې الله زموږ ګناهونه معاف کړي الله زموږ ګناهونه معاف کړي یا الله زموږ توبې قبول کړي الله د ګناه نه مو ساتي خدای نفرت هم د ګناه نه پیدا کړي او چې کوم هم کړي دي الله تا ته سوال کو الله هغه راته معاف کړي یا الله د هر قسم آفتونو د فتنو او د بلیاتو او د مشکلاتو نه په امن او امان کې وساتي یا الله موږ د غمونو نه وساتي خدای موږ د هر قسم سوچونو غلطو تصوراتو د غلطو وسوسو نه په امن او امان کې وساتي الله که څوک غریبانان بې مالي د فراخ روزي ولا ورکړي که څوک قرضداران یې الله قرضونه اخلاص کړي که څوک بیماران یې الله روغ صحت ولا ورکړي
په دې مجلس کې په کورونو کې څوک بیماران دي روغ صحت ورکړي، که څوک قرضداري قرضونه اخلاص کړي، یا الله که څوک څه پریشانی چاته پریشانی په خوشحالو بدله کړي. الہ العالمین بی اولاد ول اولاد ورکړي، که د چا نارینه اولاد دي نارینه اولاد ولا ورکړي. خدای که د چا یو بل سره بغضونه حسدونه دي، بغضونه حسدونه ورته الله په خوشحالو باندې بدل کړي. چا یو بل سره روانې دو په دشمنۍ طرفګنۍ وي، الله په روغو یې بدل کړي. زمونږ ډېر دوستان دي، دا زمونږ یو ملګری د عمران د هغه ترور مړه دعا ورته وکړئ چې الله مغفرت نصیب کړي، الله د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي. زمونږ بای دوستان دي، دا زمونږ دوست داود صاحب اسلام